Io mi rendo stesso vicino. Ma se casalmo trova, la santa da volonde. Drano i zatmenu. Zdeša kebar. Tari hika ma pridi. Sin Mario noće su mrakodesima. Mon partana pratadi. Tosha po partana mi na banda salam kaoma. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اول تا پوز دادر نکوام چه دا خپل خاور دا پارا چه کم مزاحمت کم محنت کم حل ظلم تاسو شروع کرده دی دا غینا خستری شوی نوی ستری شوی خوبا نوی دا خورا دا خاورا دا د پښتنو خاورا دا دا خیبر دا تیرا دا فریدو خاورا دا په دې کښې چې اوس هم وګورې د مغلو او د پیرنګیانو ککرې پراتې دي ماتې کړې دي دغو قومونو دغو خلکو په خپله خاوره کله هم پرتي نه دي زغملي قوم ته د خپلوالۍ په بنیاد دا ورورګیرۍ په بنیاد په دوکه کې دا خاوره اوله شوه که مې د راجګان تپوس دې په تاریخ کښې ولولي په راجګان پیرنګي هم ویل چې چرته ور وخېږم هډوکې یې مات شول خو د ارمان یې پوره نه شو واپس دا ملګري لږ خاموش شئ ډېر زه حیران یم د نن نه پرېدای قوم هم احتجاجونو ته مجبور دی وزیرستانیان هم په احتجاج دي د چمنو نس هم په احتجاج ناست دی په باجوړ کښې هم هروس ټارګېټ کلینګ وي مومندو کورم ایجنسي او رسۍ کښې هم هره ورځ مونږ د دنیا ټولو قوتونو ته وایو دا نن د مونږ په سیاسي لاره باندې سلا فریاد کوو هسې نه ده چې مونږ طاقت نه لرو یا مونږ ته چل نه راځي زمونږ سره چې چا زیاتی کړی دی په تاریخ کښې مو د هغې خوله ور ماتې کړې دي خو نن بیا هم من بیا همون په دې خاوره د امن په لاره د عدم تشدد په لاره د شرافت په لاره د انسانیت په لاره ځای په ځای کښېنو احتجاج کوو جلسه کوو جلوس کوو هغه خلک چې ټوپک یې راخیستي دي هغه ستا ایجنټان هغه احسان الاحسان د ته بیا بنګلې ورکوې خو دا سپین ګیري چې پر امن ناست دي دا خپل کور نه ورکړې ته وایې اوس ملګري خبره وکړه چې وایي چې د پی ټی ایم لهجه سخته ده هغه کارونه چې زما سره دې کړي دي هکه ستا د لاهور سره وشول زه به بیا ستا لهجه ګورم چې ستا لهجه څنګه ده ما به سخت ذلیل کړلو
سخت برباد کړل پښتانه سخت بې وسه کړل په انتها ظلم د وکړه د په خاوره په دې زمونږ په ټول 15 کاله تاریخ کې داسې جبر ظلم زمونږ د پښتنو سره چا هم نه دی کړی لکه تا چې وکړو زمونږ اوس هم کورونه ړنګ پراته دي زمونږ اوس هم وطنونه بند پراته دي تاسو خو امریکې د کابل سره نه وکړئ لکه تا چې زمونږ د دغې وطنونو سره وکړئ ستا بازارونه ړنګ شول ستا عزتونه لوټ شول ستا ځوانان ورک شول ستا د سپین ږیرو پګړۍ مونږ تیرې په وینه کښې پټې ور سوالی دي بیا هم لا داسې پښتانه دي چې په کورونو ناست دي یو داسې د شرم او ضلالت کیسه وي چې انسان سوچ وکړي چې که دا وشوه بیا به راوځم کومه ته وشوه مونږ اوس هم نه یارېږو په څه یارېږئ په څه یارېږئ ستاسو کورونه خو ړنګ دي ستا وطن خو غرق دی څه بدل وکړي نور هلته تیرا 15-15 ماشومان مو هېر شول چې په جیټ بمبارو کښې ړنګ وي مړه پراته وو شهیدان پراته وو کوم څه نه دي درسره شوي په مرګ یارېږئ نو ایمان مو په فوجانو په طالبانو راوړی دی که ایمان مو په خدای راوړی دی چې مرګ ده ده په لاس کښې ده په غیرت باندې یو سیکنډ ژوند خدای نه درنه کموي غلامانه تپوس وکړئ نه په دوسي باندې ستا ژوند زیاتېدی شي روغه خبره وکړئ رښتیا ووایئ خدای پر د رښتینو خلکو سره دی زمونږ سره خدای دومره مددګار دی چې په اسلام آباد کښې 2.5 کاله اول دې پښتنو په چا ډر نه دی کړی یوه چغه یې ووهله خدای یې په چغه کښې دومره زور پیدا کړ چې ایوانونه ځنې خوځېدل نن دلته حیران دې ته هم یم چې کوکې خېل ناست دي نور څوک نه ورسره کېږي دا بې اتفاقي به مونږ یو هم بچ نه کړي په کار دی چې کوکې خېل کښې وي چې وزیرستان چمن نه واخلې اسواز ځوانان پره چې په دا پېښور کښې فارغ ناست پرې کباب خورې خو دلته راشه د ده سره کېنه د خپل پښتون ورور سره ولې به کېنه په خپله خاوره ننګ او غیرت دا زمونږ د پلارونو او په نیکونو په وینو کښې پاتې شوی دی که هغه وینه ویره پکې مونږ به دا نن کوو چې په هغه وینه ولاړ وو په هغه تاریخ ولاړ وو مونږ به په خپله خاوره نن کوو وګرو هره ورځ د پښتنو په خاوره چېرته یو بې وسه د پښتون لاس پروت وي هغه یو شعر رانه هېر دی مفهوم یې دا وو چې ما اوس د غرو لمنو ته تک پرېښودلی دی ځکه چې لاړ شم چېرته بې وسه د پښتون لاس پروت وي هلته زړه مې دردوي دلته اوس هم په میران شاه کښې ټارګېټ کیلینګ کېږي اوس هم پښتنې باندې په اروان ناستې دي اوس دا ایده په شپه ورځو کښې هم په چمن کښې د لغړیانو یو احتجاج وو هغه یې ووژل لغړیان مطلب هېڅ نه دي ورپاتې لغړیان معنا دا ده زه او تا پښتانه یې په معنا پوهېږو هغه د مزدوران چې یو ټایر یا یو بوجۍ به د چا سره یو 10 متره یوړه په بادرو 10 روپۍ بیا ګټلې هغه یې هم ووژل مونږ پښتانه غریب ولس یو دومره غریب یو چې یو زخمي راوشي 2.5 ورځ مونږ راتېر شي په هغه قرضونه چې د ده په علاج مونږ اخېستي وي هغه نه شو پوره کولی د دومره مجبورۍ د دومره بې وسۍ په وجود هم زمونږ په بربادي کښې خلکو خپل ډالر ګټي نن جرنیلانو په آسټرېلیا کښې جزیرې اخېستې دي والله که په خپله تنخیا اخېستې وي زمونږ په وینو یې اخېستې دي که دوی وایي چې زمونږ 6000 عسکر هم په دې جنګ کښې مړ دي ستا 6000 عسکر ستا د جرنیلانو پالیسۍ خوړلي دي مونږ نه دي څه ورته ویلي دا د دهشتګردۍ ټولې پالیسۍ د دوی خپلو جرنیلانو منلي دي زه خبره په کورونو کوم خو دهشتګردي ته یې ځکه بوزم چې ده ویل چې زه دلته دهشتګردي څپه کوم خو دهشتګردي جوړه چا کړه دهشتګردي جوړه چا کړه بیا د خپل
جوړکړی شي ختموي نه ختموي گیم کوي نه کوي دشتګر ساتي نه ساتي جنگ کوي نه کوي دا گیم دی که پرستیا یې د دې خبرې نه لرې دا خبره درته کوو چې مونږ په خپله پښتانه خاوره دا ګرمونه نه غواړو چې چرته یې کوئ هلته یې وکړئ مونږ مزید په خپله خاوره آباد ژوند غواړو مونږ په پښتونخوا وطن په لر او بر وطن کې د کابل نه د پېښور پره د پېښور نه تر کوی تپره د پښتنو سوله ییز ژوند غواړو امن غواړو روغتیا غواړو هغه خیبر زه بار بار دا کیسه کوم هغه خیبر چې یو چوکیدار هم راځي چې واپس ځي هره پتی جوړ شوی وي د هغې خیبر ځوانان د پېښور په هوټلونو کې پلیټونه صفه کوي مزدوري کوي خپل وسایل یې ځنې وړي دي خپلې لارې یې پرې بندې دي د راجګار غرونو لرګۍ چا ته پته ده تر ټولو شو ښه میز تر ټولو ښه لمرۍ قیمتي هغه د هغو غرونو د لرګو نه جوړېږي ستا د ټول بجت خو د هغو د پنځو لرګو برابر نه دی خو نن دې خوښه کړې ده چا دې ځان ته پرېښودل کوکې خیر دې په ګرمې کې سوځي ته د تیرای یخني خوره دا مونږ نه درسره وایو دا خبره نه کوم لنډه کیسه درته کومه بیا راځو دا د کوکیخیلو کیسه یا دلته دا ترخو کڅ کمبرخیل سندانه سپا زخانخیل اکاخیل ملکدین خیل چې څومره هم آی ډی پی دي د دغو ټولو په حواله سره بیا آخري خبره کوو مونږ خپل آفت خپل کام خپل کوکیخیل ته ږدو چې تاسو په دې کې کومه یوه خوښه وي مونږ درسره ولاړ یو به آخر وایو خو یو ځل زه د دې خاورې د دې وطن په حواله لنډه کیسه کومه مونږ مختلف خیلونه مختلف قبیلې پراتې دي تر څو چې دا په اتفاق شوی نه وي پښتنو چې کوم حالات زه وینمه کوم بوی راځي د دغو خلکو د خرو نه هغه دا ښایي چې بل جنګ را روان دی د خاوره ته بیا بربادي درته راوړي بیا تباهي درته راوړي بیا به خبرونه اوري چې کوکی خیل تباه شول بیا به خبرونه اوري چې په پنجاب کې یولس موټروې جوړې شوې بیا به خبرونه اوري چې باڼه بازار میرانشاه لوی سمو میرعلي ډنګ شول بیا به خبرونه اوري چې په ملتان او فیصل آباد کې آبادۍ جوړې شوې ستا د خاورې په بربادۍ به بیا آبادې روانې وي مونږ تعصب نه کوو بیا درته وایو د پنجابی سره د نسل په بنیاد زموږ تعصب نشته تور دی سپین دی زیړ دی خړ دی سور دی دی شکل ورسره دی زما په دې تعصب نشته دی څه اغوندي رنګ اغوندي کپړې اغوندي پین شرټ اغوندي چې څه هم اغوندي دا د خپله مرضي کومه ژبه وایي په دې تعصب نه کوم څه خوري غوښه خوري خره خوري څه خوري رمپام صفا دار خوري چې څه هم خوري په ولاکه په دې سره تعصب کومه په دې زموږ تعصب نشته خو زموږ د خاورې په بربادې د بل چا وطنونه جوړول جرنلان خپل ځانونه جوړول دلته جنګونه راوړل په جنګونو کې عام پښتانه وژل که د پولیس لخوا دي که په اف سي کې دي که په لیویس کې دي پښتانه ورته مخته کړه هېد خوا هم په څه نمیږي د دوی دلته ښار دی مانسره کړه ټرېننګ ورکړه نورو ته هم دواړه سره جنګوه خپل ډالر پرې اخله دا سټریټیجیک ډیپس ورته وایي پالیسی ورته وایي ګیم ورته وایي پښتنو ستاسو د قسم وي چې د دې لپاره په اتفاق شئ د دې لپاره اتحاد وکړئ مه یارېږئ په والله په یره کې ستاسو خلاصتون نشته تاسو نشئ د یره په وجه خلاصېدلی تاسو به په خپل ننګ په خپل غیرت ځان خلاصوئ نن دا پالیسي مونږ وینو په سترګې وینو چې تېر هم برباد شو پړ هم پښتون وو مړ هم پښتون وو بیا هم د غلو بدر ته راوړي خو ډېر ځل انې سره تحریک جوړ دی دوه نیم کاله کېږي جیلونه مو وخوړل وینې مو توی شوې په دا ککریو د عارفو ګولۍ ووتلې خو دا پی ټی ایم ځوانان په شا نه لاړل اوس هم راولاړ دي
اولادی خودتا سیاسی اتحاد ہے دیر میرا نہیں کرے گا دیر پکڑوالا ہی کرے گا زمان پدر تر سیاسی اتحاد دا خاورا غواری پدر تر سیاسی اتحاد کورا غواری دا کو کی خیل کام تلس کالا بیزایا ہے تلس کالا ایڈی پیز میں تا تچا والا کپ خستر کا قتلی بھی پدر یاسود کے نند احتجاج شروع کرے دے اوہ بعد خبر روانا شی دلتے ہوئین چھ درے کام شپیتو رزے درے کام شپیتو رزے کی گی چھ مم ناس چھو تڈیر لیک شوائے تلیک شوائے لس کالا لیک شوائے ستانا زکا دوم رو رزے لگی او بوش سمدہ در توائیو دا ٹول کو کی خیل کام یا چھم رائی ڈی پیز دی اگر توائیو خبر جنسی کے مجلسہ خوش آئے پر ٹول پشتنو غلق در تک ہم دل تا پر ٹول پشتانا در تکی نیتا سو بخبر آو کرتا ہوئے دا دامو نوی خوخا دا وزیرالا وزیرازم تا خستا سنا مونہ دی مون بای در تواہ خلو دا کور کمانڈر یا چیف اپرمیسٹاب دا کور مکشم چدر مکرے مون در سرائیو دامو نوی خوخا درام بیادا در تواہی ما چو دوی بارے ہم پر ریڈیو ویلی دی چو مون خوی علاقہ ندا بند کرے خلاص دا دا کوکی خیلو علاقہ خلاص دا دوی دا خبر کرے دی یا مون دے کام تواہیو سبا تا پیسا لکوا چو مون زو نہ بچا سر مذاکرات کرنا چکم زبا پاول گاری کرتا ناس کو زندہ باد زمان دا خاور خلق پشتانہ زندہ باد تو پر ٹھولو کے چکو مہاں تاسو تاسو تا آسانے بھی کمہ فیصلہ تاسو کئی اے غی اول مرچا دا خادرے والا زائی باغت کے بمون گرتا ہو دوئے گو گرتا پسر ہو ہیچ کلا چھ پروانے واس آتای رچا پاتشواللہ دا دے درمے منتظمین تا یا بچوک درکی ورکوی یا بچوک سخت و سخت ورکوی یا بچوک دمکی ورکوی زب اللہ نا خبر در تورکما دا دیر ٹول درنے تشپیتو وردو کہ ایف آئی آر کٹ کبھی کا جیل کبھی کا چک کبھی آگا دیکھ ماں پسے ہوئی عام خلق دے نتن گئی تو عام پسنو تا ہم وائی ماں چی دا خپل خواب دا پارا چی جیل نشے خوڑ لائے سخت نشے تیرا ولائے تا دیر خواب رو بس کر گیا پتا شرد نشیر خواب پلے خاورے و بچس کو تا دے دا پارا برنگ ہم کہو پا خپوڑا مو تا دے دا پا دے خاورا کے کڑی دی تا دے خاورے ونے منتلر گرا کڑی دی تا دے خاورے سیندون منتو برا کڑی دی تا نظر شکولا دا زرد سکون او دل تا زمونگ ویار زمونگ خاورا دا تا دے خاورے دا پارا ننگ رد با طول مشترک او دا طول و پشا دا شاید ظالم سے چلا چکوی دا دا سیرا خدای مو خوشحال لرا خدای مو آباد لرا پشتنخوا وطن زمون وطن پشتنخوا وطن زمین پشتنخوا وطن زمین کل پشتانا زمین زمین خیبر خدای مو خوشحال لرا آباد کړی خدای دې زموږ کارونه زموږ ستاسو په حکومت باندې جوړ کړي چې ستر سره خپل آباد وي آباد وي آخر بیا هم وایو امن زنده باد امن زنده باد زنده باد